د کندهار ملي راډیو ټلوېزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله او د صحت جامې به مو په تن وي. دا د یو ځل بیا د یوې اونۍ په تېرېدلو سره زه نورعلي صدیقي د آن د خپرونې د لارې ستاسو ترنو خدمت ته حاضر شوی یم. هیله ده چې د خپرونې تر وروستیو شېبو راسره ملتیا وکړي. د دې اونۍ د آن خپرونې مو سولې ته ځانګړې کړې ده. افغانستان چې څو لسیزو جنګ جګړو ځپلی دی، وګړي له جګړو څخه ستومانه سوي دي او په دې هیله دي چې په هیواد کې به نوره جګړه ختمه سي او سوله به قایمه سي. په افغانستان کې څو لسیزو جنګ جګړو د افغانانو څخه ډېر څه واخیستل. په زرګونو افغانان شهیدان، معلول او یا هم بهرنیو هیوادونو ته د مرستې په موخه مهاجر سول. د سیاسي چارو شنونکي په دې باور دي چې په افغانستان کې د روانې جګړې څخه تر ډېره پورې بهرنیان ګټه اخلي، خو قربانیان یوازې افغانان دي. د دوی پاند که وسلوال طالبان د افغانستان د جوړولو نیت لري، نو باید له افغان حکومت سره د سولې خبرو میسته کښیني او نور د ورور وژنې څخه لاس واخلي. افغان حکومت ژمن دی چې له وسلوال طالبانو سره د سولې خبرې وکړي او په هیواد کې روانه جګړه پای ته ورسوي. خو کله چې د سولې خبرې تازه سي، د دولت وسلوال مخالفین خپل نوي عملیات اعلان کړي او خپلو وعدو ته ژمن نه پاته کیږي. د افغانستان د سولې په تړاو په قطر، مسکو او نورو هیوادونو کې غونډې جوړې سوې تر څو افغان دولت او وسلوال مخالفین د سولې میز ته سره کښیني، خو کومه خاصه پایله یې ور نه کړل. اوس افغانان په دې باور دي چې په افغانستان کې هغه وخت سوله راتلی سي چې د بین الافغاني سولې خبرې ترسره سي، تر څو د هیواد په داخل کې افغان حکومت او وسلوالې ډلې د سولې خبرو ته کښیني. د کندهار ښار څو تنو اوسېدونکو د ملي راډیو ټلوېزیون سره د خبرو پر مهال وویل چې افغانان اوس مهال تر هر څه ډېرې سولې ته اړتیا لري. د هغې په خبره وسلوال طالبان دي نور د پردیو په لمسون په افغانستان کې جګړه نه کوي، بلکې له افغان حکومت سره دي د سولې خبرو ته کښیني. دوی وایي چې روانه جګړه د افغانستان په زیان ده او یوازې ورانې تر شا پرېږدي او ګټه یې ټوله پردیو ته رسیږي. د هغوی په وینا چې په افغانستان کې د سولې خبرې تازه سوي او باید وسلوال طالبان هم د سولې لپاره غاړه کښېږدي. که چېرته وګورو افغانستان دا 30 کاله کېږي چې په افغانستان کې جنګ روان دی، نو افغانستان ډېر شدید یعنې د هغې دپاره د سولې دپاره اړتیا لري. که چېرته موږ وګورو باید هر افغان که چېرته د رسنیو کې تاسو وګورئ، هر رسنۍ هر پاڼه باندې تاسو وګورئ، د سولې لپاره هر کس هر افغان غواړي چې که هغه تاجک دی، پښتون دی، ازبک دی، هر یو غواړي چې باید سوله په افغانستان کې راشي او سوله دایمي وسي. نو که چیرې د سولې په هکله موږ خبرې وکړو، نو زما په نظر سوله چې ده د افغانانو لپاره تر ټولو مهمه ده په اوس وخت کې، ځکه چې د 30 کاله کېږي په افغانستان کې جنګ او جګړې روان دي او افغانانو ډېر زیات مشکلات په دې جګړو کې لیدلي دي. نو سوله چې ده د افغانانو لپاره په اوس مهال کې ډېره ضروري ده، ځکه چې افغانان نور ستړي سوي دي د جنګ څخه او د سولې لپاره ډېرې هلې ځلې کوي. ځکه که چیرې تاسو په اوس وخت کې د هر افغان څخه پوښتنه وکړئ، نو هغوی به وایي، تاسو ته به په جواب کې د سولې په هکله ووایي چې موږ تر هر شي سولې ته اوس ډېر ترجیح ورکوو او غواړو چې په افغانستان کې سوله دایمي سوله راشي. که چیرې په افغانستان کې سوله نه وي، د هغه ملک نه اقتصاد پرمختګ کولی شي، نه معرف، نه روغتون، هېڅ شی نه جوړېږي. نو په اوس وخت کې د افغانستان دپاره سوله ډېره ضروري ده. په یو ملک چې سوله نه وي، هغه ملک د پرمختګ او د انکشاف څخه پاتې شاته. نسبتا نړیوال هغې ټولو وګړو ته یو داسې زمینه برابره کړې ده چې هغه په اسانتیا سره ژوند وکړي. ولې افغانستان کې سوله نشته؟ ټول وګړي د سولې لپاره هیلهمند دي او سوله نشته. د دې شکلو راهیسې نه، بلکې د ډېر زیاتو وخت راهیسې افغانان دې ته هیلهمند دي چې یو سوله راشي. او سوله چې ده کله چې په افغانستان کې ورباندې اعلانېږي د لنډ مهال لپاره سوله راځي. ولې افغانان د سولې لپاره سره یو کېږي د لنډمهالې سولې لپاره؟ ولې اوږدمهاله سوله نه راځي؟ دا ځکه چې یو مهم لامل یې زه بولم هغه دا دی چې که چیرې زموږ مشران سره کښېني، نو هغوی د سولې لپاره هیلهمند سي او سوله وغواړي، نو نسبتا لرې نه ده چې سوله په افغانستان ته راځي. ولې چې سوله ده په افغانستان کې چې کومه سوله یا کوم جنګونه روان دي، دا ټوله چې دي هغه د مشرانو له لورې روان دي.
بلکې دغه عام وګړي چې دي په هغوی کې لاس نه لري. د نور پر سر باندې دي معاش اخیستل کېږي، پیسې اخیستل کېږي، هر وګړي ته معلومیږي، هر څوک په پیدلی سي. نو په دې خاطر سوله چې دی د هر وګړي لپاره، ځکه چې وګړي چې دی انسان چې دی هغه خدای پاک آزاد مخلوق پیدا کړی دی په آزاده توګه او په ارامه فضا کې. یاره خو زما په فکر اوس د سوله په افغانستان کې ډېره مهمه ده او د افغانستان هر فرد کولی شي چې په دې سولې په پروسه کې کار وکړي او همکاري وکړي د حکومت سره، هغه کې د نورو مثال بل ګوندونه وي د هغو سره کومک وکړي په دې سولې په پروسه کې کولی شي هر محصل او هر دکان هر څوک کولی شي چې په سوله کې ډېره وکړي. او په افغانستان کې سولې ته اوس شدید ضرورت دی، ځکه چې زموږ مسلمان وروڼه که هغه په دې خوا کې وي که هغه په بله خوا کې وي دواړه بېګناه وژل کېږي. برای صلح در افغانستان ما احتیاجات زیاد داریم. مثلا در افغانستان اگر صلح نباشه ما پیشرفت نداریم. مثلا کشور از ما که هست فهمید حال را که همین قدری که در طول چندین سال مثلا 30 سال میشه که ما جنگ متحمل میشیم و جنگ برداشت خود تا حال متحمل کردیم و افغان‌ها که همیشه تشنه صلح هستند و اینا صلح میخواد. مثلا در افغانستان اگر صلح نباشه ما شاهد از هستیم کل همین چیزایی که از بیرون میاد ما کل مثلا یک برچن میخریم میرا. اگر صلح در افغانستان باشه کارخانجات پیشرفت میکنه، مثلا مکتبا پیشرفت میکنه، شفاخانه‌ها پیشرفت میکنه و ما مثلا نیاز به کشورهای خارجی یا چیز دیگه نداریم. ما باید خودکفا باشیم. اگر صلح در افغانستان باشه ما میتونیم خودکفا باشیم مثل کشورهای پیشرفته دیگه، مثلا نمونهش مثل ایران و پاکستان میتونیم بشیم. مثلا اگر در افغانستان صلح باشه ما همین کچالو و پیاز همین چیزای خود از اینجا در وقتش افغانستان پاکستان از افغانستان میبره و او را در مثلا به فصل زمستان که ما در افغانستان صلح نیست، چیزای امکانات نداریم، او را در یک برشن برای ما میفروشه، دوباره بر سر خود ما میفروشه. اگر در افغانستان صلح باشه ما به خاطر چی این همه خسارات رو متحمل شیم. و در افغانستان ما شاهد هستیم که در طول چندین سال خسارات بسیار زیاد را متحمل شدیم و باید در افغانستان صلح سرتاسری به میان بیاید. ما په نظر خو افغانان چې دی تر ټولو تر هر څه نه زیات سولې ته لیواله دي او تر ټولو نه زیات سولې ته هغه ضرورت لري. ځکه نو په افغانستان کې چې دا سوله ته هر څه نه مهمه ده، باید په افغانستان کې سوله د هر څه نه مخکې سوله راشي. سوله خو هغه څه ده چې هیواد پیشرفت او ترقي لور ته بیایي. که موږ وګورو سوله چې ده د نړۍ موږ ګاونډي هیوادونه چې پیشرفت کړی په هغو کې سوله ده. موږ غواړو چې په وطن کې هم سوله راشي. ځکه سوله چې د افغانستان کې چې کوم وخت سوله وه تر 4 لسیزې مخکې په افغانستان کې هغه هوایي ځواک یې درلود، هغه قدرت افغانستان درلود چې ګاونډیو هیوادونو نه درلود. نو اوس موږ سولې ضرورت لرو تر څو پرمختللي ګامونه واخلو، تر څو د نړۍ له سیالو هیوادونو سره هیواد سیال سي. نو دا سوله ده چې موږ د پرمختګ لور ته بیایي. دوی دغه راز ویل چې بهرنیان نسي کولای چې په افغانستان کې سوله راولي، بلکې افغان حکومت او وسلوال طالبان باید په خپل منځ کې سره کښیني او د سولې خبرې دې ترسره کړي. د دوی په وینا که وسلوال طالبان په صادقانه ډول له افغان حکومت سره خبرې وکړي نو د سولې بین الافغاني خبرې به ښه پایله ورکړي او ډېر ژر به په افغانستان کې سوله هم راسي. هغوی د خپلو خبرو پر مهال پر بین الافغاني سولې مذاکراتو باندې ټینګار وکړ. وګورو نو خارج ته چې وګورو اغیز د افغانستان د مفید نه تمامیږي. بین الافغاني دا سوله چې ده دا د افغانستان په ګټه هم ده. د افغانستان او په افغانستان جنګ په افغانستان کې د باید بین الافغاني سوله وشي. که چیرې موږ وګورو سوله جنګ چې دی د افغانانو ترمنځ دی نو د سولې خبرې باید هم د افغانانو ترمنځ ترسره شي. که چیرې د سولې خبرې په بهر کې ترسره کېږي او پردي کښېني سره د افغانانو ته سوله راولي نو دا هېڅکله امکان نه لري، ځکه چې دېرش کاله په افغانستان کې افغانانو په خپلو منځو کې جنګ سره کړی دی او دا که څه هم په دې جګړو کې خارجي قواوې یا خارجي ممالک لاس لري خو مهم لامل د افغانستان د جنګ دی چې دی هغه خپل افغانان دي. نو باید افغانان په خپلو منځو کې سره کښېني او د سولې خبرې ترسره کړي. اغېز خو کوي ځکه چې دلته کوشش کېږي چې افغانان سره کښېني
اوس وخت کې چې دی خارجیان سره ناست یعنې بهرني هیوادونه کوشش کوي چې سره کښېني او هغه موضوعګان چې د افغانستان په برابره دوی سره لري هغه مشکلات چې دوی سره لري حل کړي نو افغانان تر اوسه په دې خبرو کې په مستقیم ډول سره داخل سوي نه دي نو افغانانو دا ډېر ښه ګام دی چې افغانان بهرنیان کوشش وکړي تر څو افغانان سره کښېنوي ځکه چې تر ټولو مهمه خبره په سولو کې دا ده چې افغانان سره کښېني او خپل منځني اختلافات په خپلو منځو کې سره لري هغه حل کړي سوله باید د افغانانو ترمنځ بین الافغاني خبرې وسي سوله باید په افغانستان کې وسي نه په ایران د پاکستانو او د نور خارجیانو لاسونه پښکو که چیرې دوی لاسونه پښکو کړي نو په افغانستان کې سوله نه راځي جنګ د افغانانو او طالبانو ترمنځ نو باید دوی خپل په منځ کې سوله وکړي نور باید لاسونه نه پښکو ونه کړي د سولې په اړه کې خبرې چې دي هغوی په خپله په افغانستان کې د وګړو تر مابینځ خبرې ما مخکې یادونه ورڅخه وکړله چې مشران که چیرې سره کښېني په خپل مابینځ کې دې سوله وکړي نو وګړي په هغه کې بیا کوم لاسوهنه نشي کولی کوم عام وګړي چې دي هغوی د مشرانو تر لاس لاندې دي د مشرانو تر لاس تابع دي نو کوم مشران چې په کوم لور باندې رهبري کوي کوم لور ته چې هڅوي کوم لور باندې دې هغه رهنما ورته کوي نو دوی د هغوی لارې تابع دي په هغه لار باندې دوی حرکت کوي نور که مشران هغوی جنګ ته هڅوي جنګ ته هڅول کېږي ولې که عوام وګړي خپله دا فکر وکړي چې موږ باید د سولې لپاره لیواله سو او سولې ته باید هیلهمند سو نو دا لرې نه ده چې سوله به راسي بلکې زه وایم چې مشران په دې کې زیات لاس لري تر عامو وګړو هغوی باید دا فکر وکړي چې ټوله زموږ وروڼه دي چې په افغانستان کې اوسېږي او نسبتا هغو خلکو ته چې هغوی په نور نړۍ کې ژوند کوي خپله د افغانستان هغه عوام خلک یعنې هغه مشران چې دي مخور خلک دې که سره راجمع سي او جرګې ورته جوړې سي نو کېدای سي چې سوله به په لنډ وخت کې راسي د خیر زه وایم که چیرې هر ځوان هر فرد چې دی هغوی د یو سولې فضا ته قایم دي سوله غواړي نو له جنګه دوی ستړي سوي دي ځکه په جنګ کې هېڅ یو وګړی پرمختګ نشي کولی همیشه فکر ذهن او دماغ ټوله منفي لوري ته وي او دا چې دی هېڅکله یو هېواد نه غواړي چې بل هېواد دی په امن کې اوسېږي وګړي د ارامه دماغ ولري ارامه فکر دی ولري او هغه ټکي چې هغه د پرمختګ ټکي دي یعنې سوله ده نه غواړي چې بل هېواد ته ورکړي نو هغه بهرني هېوادونه چې دي چې همسایه هېوادونه دي چې په نامه باندې دوی همسایهتوب کوي لیکن د شا لخوا ورکوي همیشه دوی دا کار کړی دي هېڅکله نه غواړي چې بل هېواد یې سوله راولي په بل هېواد کې دې سوله راسي نو زه وایم دغه زموږ خپله مشرتابه یعنې خپل هغه کم ګامونه چې په افغانستان کې د سولې لپاره اخیستل کېږي مثلا دغه ښه مثال یې ویلی سو چې دغه لنډمهاله سوله چې په تېر کال کې رامنځته سوله ډېر ښه ګام او د ټولو افغانانو لپاره په ګټه تمام سو دواړه کوچني اختر لوی اختر ښه په ارامه فضا کې تېر سوله نه کم جنګ و نه کم داسې شخړې وې او ټولو افغانانو په ارامه فضا کې ژوند وکړي نو دا چې دی ګوره لنډمهاله سوله ډېر ژر راځي ولې د وګړو تر مابین هغه کوم اختلاف چې هغه له منځه ځي نو مشران که چیرې دې ته لیواله سي زما مهم ټکی چې دی هغه زما ډېر فوکس دی او زه چې په جدي توګه ورته اشاره کوم هغه دا دی چې مشران باید یو کار وکړي ځکه هغه وګړي چې دي کتله چیرې له یو عسکر څخه پوښتنه وکړي ما له عسکر څخه پوښتنه وکړه په لنډ وخت کې وایي چې کله یو بچي درته بغارې کړي خپل اولادونه درته بغارې کړي چې نور زه خواړه غواړم خیرات نسم ټولولی نو هغوی بیا مجبوره دي چې داسې یو ګام اوچت کړي مثلا عسکر څه شي لپاره دي د هغه لپاره دي چې سوله راولي عام وګړي د څه لپاره دي د هغه لپاره دي چې په ارام فضا کې ژوند وکړي نو هغه خلکو ته زما پیغام دا دی چې هغوی په لوړ څوکۍ کې ناست دي یعنې هغه لوړ مقامات دي که چیرې دوی د سولې لپاره غوښتنه ونه کړي سولې ته هیلهمند نه سي نسبتا عوام وګړي هېڅ نشي کولی سوله د دوی په لاس کې د دوی باید سوله قایمه کړي او ټول افغانان باید سره راګونډ کړي تر څو په یو ارامه فضا کې ژوند وکړي او نور نړیوال هېوادونو ته دا پرېکړه پرېنږدي چې هغوی خپله د افغانستان لپاره سوله قایمه کړي او افغانستان ته سوله راولي دوی خپله باید ګام اوچت کړي که چیرته سوله په بین الافغاني وشي هغه به بهتره وي ځکه چې کیدای شي چې دغه خارج ملکونه زموږ تاسو خاص هغه ولري مطلبونه ولري او په افغانستان کې کولی شو چې موږ هغه مشران لرو او پوی خلک لرو چې هغه راشي او لاسونه سره یو کړو همغږي شي اتحاد وکړو او د صلح په باره کې کوششونه وکړو تر خپل حده پورې کولی شي چې بین الافغاني صلح باندې زیات هغه وشي تمرکز وشي صلح بین الافغانی ما چون در افغانستان جنگ در افغانستان است بین افغانان و طالبان است
و این صلح باید ما خودمان میخواهیم، ما صلح افغانا باید بخواهد، در افغانستان صلح توسط افغانا باید حل و فصل شود و این کشورهای خارجی اگر بر از ما صلح میخواستن که در افغانستان صلح باشه و افغانستان پیشرفت کنه، ما چندین سال شما میدونید چندین کشور خارجی یا کشورهای همسایه مجلس‌ها گرفته شده، جلسه‌ها گرفته شده که بر افغانستان صلح بیاره، چرا تا حالا نیاورده و تا حالا اگر اونا میخواستن که واقعا در افغانستان صلح بیاد تا حالا می آمدن و این صلح باید بین افغانی باشه، یعنی در میز مذاکره بین خود افغانستان باشه که با طالبان خود مردم همین سران دولت یا سران قبیله با طالبان بشینه و صلح در افغانستان توسط از خود ما بیاید و ما تشنی صلح خود افغانا است. این بار کدام کشورهای خارجی متحمل نمیشه، ما خود افغانا متحمل میشیم و این صلح باید توسط خود افغانا حل و فصل شود، در افغانستان صلح بیاید. بین الافغاني خبرې چې د افغانانو ترمنځ چې ډېرې مهمې دي، ځکه جنګ چې دی د افغانانو ترمنځ دی، جنګ چې دی د په خارج کې چې دی خبرې کول دا د افغانانو دپاره دومره مهمې نه دي لکه څنګه چې په افغانستان کې په خپلو مباینو کې د دوی خبرې وشي، ځکه جنګ چې دی د افغانانو ترمنځ دی او افغانان باید په خپلو مباینو کې کښېني او خپله جنګ ته د پای ټکی کېږدي او یو د مهال دپاره سوله راولي په افغانستان کې. بین الافغاني خبرې نسبت خارج خبرو ته دومره مهمې دي ځکه خارجان چې دي دا جنګ راوستی خارجان نه غواړي په افغانستان کې سوله راولي، که سوله راوسته موږ به یې راولو، ځکه جنګ د موږ ترمنځ ده چې موږ سیال خواره کراره کړو نو موږ ترمنځ به سوله راغلي. بین الافغاني خبرې موږ دې ته هڅوي تر څو موږ دایمي سوله راولو. دوی د خپلو خبرو پر مهال د دولت د وسلوال مخالفینو څخه غوښتنه وکړل چې جګړه بس کړي، تر هغه وخته چې د دواړو لورو ترمنځ سوله کیږي باید د اوږدمهاله اوربند اعلان کړل سي ترڅو په افغانستان کې روانه جګړه پای ته ورسوي. دغه غرض امریکا، روسیې او چین په افغانستان کې د خبرو له لارې سولې ته د رسېدو غوښتنه کړې او د دې موخې لپاره یې اوربند ملاتړ کړی دی. یا درې اړخیزه غونډه چې په مسکو کې جوړه سوې وه پر مهال ټینګار سوی و چې افغان حکومت او وسلوال طالبان د سولې تر راتګ پورې باید اوربند اعلان کړي. دغه راز د افغان سولې پروسې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد په افغانستان کې د تاوتریخوالي پای ته رسېدو او د سولې ټینګښت لپاره د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د اوربند ټینګېدو پر اړتیا ټینګار کړی دی. ښاغلي خلیلزاد په خپلو تازه ټویټر پیغامونو کې ویلي پوځي عملیاتو کې د ملکي کسانو پر مرګ ژوبلې خواشیني دي، خو نوموړی زیاتوي د شخړې حل په اوربند کې دی. کندهار شاعران هم د اوربند ملاتړ کوي او په وسلوالو ډلو غږ کوي چې نور جنګ بس کړي او له افغان حکومت سره دې سوله وکړي. طالب ډله باید اوس خو روژه هم را روانه ده که نه، د روژې په رمضان مبارک کې په میاشت باندې باید د مخالفو ډلو څخه هم دا زما هیله ده چې باید اوربند وکړي او د حکومت څخه هم زما جدي غوښتنه ده چې باید د مخالفین ته وخت ورکړي او وخت یې ورکړی دی او وخت باید ورم کړي چې باید صلح وکړي او په صلح کې چې دی دا روژه هم اوس روژې پسې اختر هم را روان دی، باید دې کې موږ صلح ته ډېر خوشحاله یو. زموږ غوښتنه د دوی څخه دا ده چې تاسو نور افغانان مه وژنئ، ځکه چې افغانان نور د جنګ څخه ستړي سوي دي او دلته نور خارجي بانه دې ته هم نه ده پاته چې خارجي قواوې دلته شتون لري نو موږ جنګ کوو. که چېرې ته موږ وګورو نو دلته خارجي قواوې د افغانانو په تعداد ډېر کم دي، نو باید دوی کوښښ وکړي چې د روژې د میاشتې پر رسېدو سره دوی کوښښ وکړي چې اوربند ترسره کړي تر څو افغانان دغه روژه او اختر په خوشحالۍ سره تیر کړي او په سوکالۍ سره تر پایه پورې ورسوي. زما د دواړو طرفو څخه غوښتنه دا ده چې تاسو نور افغانان مه وژنئ، که هغه په دې طرف کې وي که په هغه طرف کې وي، نو دا دواړه افغانان دي او د دوی په مرګ سره نه په افغانستان کې کوم پرمختګ رامنځته کېږي او نه سوله راځي. نو زما د دواړو څخه غوښتنه دا ده کوم دغه چې دوی تر اعلان کړي دي، کوم عملیات چې د دوی په نومو سره یا په مختلفو نومو سره دوی دواړو ډلو اعلان کړي دي، نو زه د دوی څخه د یو ځوان په حیث هیله او غوښتنه لرم چې دغه د روژې د مبارکې میاشتې په خاطر د الله جل د رضا په خاطر دغه دواړه عملیات لغوه اعلان کړي او د اوربند او سولې په نامه یو داسې شی رامنځته کړي چې افغانان هغه ته خوشحاله سي. طالبان څخه زما دا غوښتنه ده چې نور باید د جنګ لاس واخلي او د افغانانو او د بېګناه انسانانو د وژنې څخه لاس واخلي، باید دوی سوله راولي. که چیرې په جنګ سره دغه یو ملک پرمختګ کولی سوی نو
په افغانستان کې به پرمختګ افغانستان به پرمختګ کړی وای نو په جنګ سره پرمختګ نه راځي. دوی باید اوربند اعلان کړي اوږدمهاله، نور باید دوی د جنګ لاس واخلي. دا غوښتنه مو دا ده چې د یو ځوان په حیث، د یو محصل په حیث، د یو زده کوونکي په حیث هر څوک چې دی باید مثبت فکر ولري، له منفي فکر څخه ځان وساتي. دا ځکه چې سوله چې ده د یو انسان فکر ګر سره مثبت لوري څخه اړي او منفي لوري ته یې بیایي. نو د دې دوه وګړي چې دي هغوی چې په نړیواله کچه باندې په هره خوا څخه چې یي که له بهرني هېوادونو څخه روزل کېږي او که خپله په افغانستان کې روزل کېږي، له دې کاره باید لاس واخلي. ځکه که چېرې له دې له ځان سره فکر وکړي، دماغ وکړي، یعنې په سوچ وکړي، نو دې ته به دا معلومه شي چې زه ځان ته مسلمان وایم، زه دی وژنم. ولې وژنم؟ دې ځان ته مسلمان وایي ما وژني. ولې مې وژني؟ نو موږ اوس یاران یو چې مسلمان کم یو دی او کافر کم یو دی. دواړه مسلمانان وایي، کلمه وایي او یو قرآن پاک مني، نو په دې کې بیا د جنګ خبره څه ده؟ ولې نه سره کښېني؟ سوله ولې نه راځي؟ نو دا خو معلومداره خبره ده چې هغوی مخالفین دي او نه غواړي په افغانستان کې دایما او اوږدمهاله سوله راسي. نو غوښتنه مې دا ده ورڅخه چې که دوی خپل ضمیر، خپل وجدان وګوري او خپل ځان ته فکر وکړي چې دغه سوله چې ده دا له چا له لورې نه له منځه ځي او څوک نه غواړي چې دا سوله راسي، نو دې ته به خپل هغه مهم ټکی، هغه مهم نکات به دې ته به ګوته شي چې هغه بهرني هېوادونه دي چې د هغوی د لاس لاندې موږ روزل کېږو، موږ پر سر باندې معاشات اخیستل کېږي او نه غواړي چې مسلمانان نور په ارامه فضا کې ژوند وکړي. نو زه ورته وایم چې باید هغه څه تعقیب کړي چې هغه مثبت ګام وي او له دې خپل مابینځو کې نور سوله راولي. که دې سره کښې نه دي نور سوله نه شي ورته راکولی، خپله دې باید په خپل منځونو کې سوله وکړي. زما د دواړو غوښتنو څخه ډلو څخه غوښتنه دا ده چې باید یو هغه اوربند وشي، اوږد اوربند وشي، ځکه چې دا اوربند دی د سولې د راتلو لپاره یو سټیپ دی. که چېرته موږ په افغانستان کې اوربند ونه شي نو هغه سوله ډېره ممکنه ده، ځکه چې هره ورځ په سلګونو افغانان قتلېږي، وژل کېږي، که هغه په هره خوا کې وي، که طالب خوا کې وي، که حکومت خوا کې وي. که چېرته اوربند بشي نو کولی شي چې په ارامۍ سره سوله افغانستان ته راشي. نزدیک ماه مبارک رمضان است و می یک اوربند اعلان شود بین افغانی و طالبا که مثل عید پیشنه گذاشته شد، نشود که مثلا یک اوربند اعلان شود که یعنی شرایط بسیار خوب نباشه که از این اوربند سوء استفاده شود، که مثلا جاسوسا به کشور داخل شود و از یک سوء استفاده شود که بعد از اوربند دوباره پس کشور ما به تباهی کشانده شود و این نظر به شرایط کشور اگر اوربند اعلان شود خوب میشه. نو غوښتنه هم د دواړو لوریو څخه دا ده چې تر څو پورې چې سوله راځي دوی اوږدمهاله اوربند اعلان کړو، ځکه چې په افغانان چې دي په دواړو لوریو کې افغانان وژل کېږي، که هغه خواویم افغانان دي او که دا خواویم افغانان وژل کېږي. ځکه که چېرې اوربند اعلان نشي افغانستان سوله چې ده هېڅ امکان لري چې دا سوله راشي، ولې ځکه چې جنګ وي په هغه وخت کې سوله د سولې خبرې کول امکان کم دی چې سوله راشي. اوږدمهاله اوربند په سر کې موږ داسې ویلو اوربند هغه څه ده چې موږ سولې ته لیواله کوي، د سولې لپاره یوه زمینه سازي ده، موږ دې ته هڅوي تر څو موږ سوله وکړو. د اوربند هم عین شان لکه سوله ده چې خو دا لنډمهاله سوله ده، موږ د سولې په خوند پوه کوي او داسې د هغو زمینه سازي کوي خلک له جنګ یو څه خواته سوي وي، سولې ته لاره ډېره هواره سوې وي، دوی هڅه کوي تر څو سوله نوره مخته راسي. باید ویل سي چې د افغان سولې په تړاو د افغانستان په دننه او بهر کې غونډې جوړې سوي وې، خو وسلوال طالبان سولې ته حاضر نه سول. دا ځل افغانان هیله دي چې د افغانانو ترمنځ د سولې خپلمنځي مذاکرات به ښه پایله ورکړي. د کندهار ملي راډیو ټلوېزیون ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو د دې اونۍ د خپرونو پر همدې ځای پای ته رسېږي. د ملتیا مننه کوم، پاته وخت مو نیکمرغه.